اوربان خو په هر صورت باید د ښه نیت ښوونکی هر خوا چې سوله غواړي باید اوربان ته ژمن واوسي، ځکه دوی پوهیږي چې هر ورځ د اوربان زموږ د لسهاوو هیوادوالو ژوند ژغوري. دویمه مسله دا ده چې آیا دا باید د یو پیشرط په صفت مطرح سي یا د صلح د مذاکراتو او د هوکړلیک په ارتباط سره یوه نتیجه وبوسي، که مخکې د مذاکراتو حتی که په موقت ډول هم وي د مذاکراتو دپاره به یو ډېر ښه پیل وبوسي او د افغانستان د خلکو و امیدو ته به یو ښه زیری وبوسي. اما زه په دې پوهیږم چې دایمي اوربند فقط او فقط یوازې د موافقتنامې د لارې راتللی سي، چې امید دی دا بین الافغاني خبرې ژر شروع سي او موافقتنامه ترسره سي. تصور یې وکړئ چې په هغه حالت کې چې طالبان لا هم کلک شي او امریکایان هم ورسره موافق وي، د اوربند پر ځای د تشدد د کمولو مفهوم ته په هغه صورت کې به بیا د حل لاره څه وي؟ یا خو رښتیا باید ووایم چې هیڅوک تر اوسه پورې په دې پوره نه پوهیږي چې دا د تشدد د کموالي مفکوره یعنی څه، په کوم ځای کې په څه ترتیب تشدد کمیږي، آیا دا یو قسمي اوربند دی یا عمومي اوربند دی. موږ خپلې هیلې څرګندوو، د افغانستان د خلکو هیلې دا دي چې دا باید یو عمومي اوربند ووسي، په ټول هیواد کې ووسي، فرق باید ونه سي چې په ځینو ځایو کې ووسي او په ځینو ځایو کې ونه ووسي، او که چیرې هم دا د یو موقت وخت دپاره وي تر څو چې د صلح خبرې شروع سي، بیا هم یو ښه زیری دی. اما ټینګار به مو دا وي چې د صلح خبرو نتیجه باید یو دایمي اوربند وي. یو نظر چې دلته ویل کیږي دا دی چې وایي د قطر طالبان ډیر ډاډه نه دي پر خپلو قمندانانو چې اوربند ته به ژمن پاتې شي، په دې خاطر ټینګار یې د تشدد په کمولو دی. فکر کوئ چې د طالبانو په لیکو کې اختلاف شته؟ تر اوسه پورې هغه دلایل چې موږ اوریدلی دي چې ولې باید اوربند ونه سي قانع کوونکي دلایل نه دي. هغه څوک چې د زړه غواړي صلح په افغانستان کې وسي نو اوربند حتمي دی. البته دا چې ځینې کړۍ به ورسره مخالفت ولري، دا په هر جریان او په هر خوا کې د مذاکرې امکان شته چې پیدا شي. اما مهمه دا ده چې که چیرې د یو حرکت یا د یوې خوا مشران په دې قانع دي او ژمن دي چې صلح وکړي، نو دغه کشنی مخالفتونه باید اهمیت ونه لري، دا باید د لارې سیسته کی او دوی باید هرومرو د اوربند لپاره ژمن واوسي. ښاغلی اتمر، تاسو په خپل وروستي بیان کې د نړیوالو د ضمانت پر اړتیا هم ټینګار کړی. د نړیوالو ضمانت ستاسو له نظره په کوم میکانیزم ممکن دی او کیدای شي عملي دی؟ موږ باید دوه موافقتنامې ولرو، یوه د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ ده، دویمه باید بین الافغاني موافقتنامه وي. اوله موافقتنامه لکه چې استدلال کیږي خارجي بوت سره سروکار لري، یعنی د خارجي عسکرو وتل، او دویمه موافقتنامه باید د نظام د صلح د اوربند او د مستقبل په هکله چې باید د افغانانو ترمنځ وي. نو دا دواړه موافقتنامې باید امضا سي، او د دواړو موافقتنامو دپاره موږ بین المللي حمایت او ضمانت غواړو. که چیرې خدای مکړه یوې موافقتنامې ته حمایت او ضمانت یي او بلې ته نه یي، زه ګمان نه کوم چې دا د سولې پروګرام به بشپړیږي، دا به نیمګړی پاتې سي. هرومرو باید دواړه اړخونه په نظر کې ولرو، او د دواړو اړخو دپاره دوې موافقتنامې باید آماده سي. بنان زما وړاندیز همیشه دا وي، که چیرې اوس طالبان او امریکایان دې مرحلې ته رسیدلي دي چې خپله موافقتنامه سره امضا کړي، نو موږ نه غواړو چې صد سود دا موافقتنامه دې امضا شي، اما ډېر تر ژر باید دوی ژر
د بین الافغانی خبری پیل کی او د افغانی خوا بین الافغانی موافقتنامه تر سره سی او بیا دواړه موافقتنامه دی په بین المللی دګر کې ضمانت او حمایت د پاره وړاندې سی او په نړیوال ضمانت کې ستاسو سترګې چاته دي مثلا ملګرو ملتونو ته اروپایي ټولنې ته بل چاته حقیقت دا دی چې زموږ دپاره درې خواوې ډېرې مهمې دي یوه امریکا دویمه اروپا او دریمه منطقه په منطقې کې هغه هیوادونه لکه چین روسیه زموږ ګاونډیان ایران پاکستان او منځنۍ آسیا او په منطقې کې داسې هیوادونه لکه هند ترکیه او سعودي دا ټول زموږ دپاره خورا زیات مهم دي بناً که چیرې موږ غواړو یو تلپاتې سولې په افغانستان کې ولرو چې البته دا زموږ د ملت برحق غوښتنه ده ډېره ضروري خبره ده چې هم طالبان هم د افغانستان حکومت او مشران او هم امریکایان کوشش وکړي چې د دې درې اړخو حمایت او ضمانت د دواړو موافقتنامو دپاره ترلاسه کړي اسلامي امارات د منلو دی زه بیا عرض کوم ما په خپلو ټویټو او په څرګندونو کې دا مسله څرګنده کړې ده چې زموږ غوښتنه صلح ده او صلح په اسلامي جمهوریت کې د نظام اسلامي بڼه اسلامي ماهیت او محتوا او د نظام جمهوري طبیعت باید حفظ شي ولی صلح په بل نظام کې به بقا او همغه پایشت ونه لري د افغانستان صلح هم د افغانستان د خلکو غوښتنه ده هم د منطقي او د جهان غوښتنه ده دا ټولې غوښتنې چې سره راټولې کړي په یوه ځای کې اجماع جوړیږي چې صلح باید په اسلامي جمهوري نظام کې راسي او وساتل شي په دې خاطر دا یوه سیاسي سلیقوي غوښتنه نه ده دا یو حتمی مرام دی یو حتمی ضرورت دی د صلح د پایښت لپاره د نظام حفظ حتمی دی